السلام علیکم. په باجوړ کې شنډه موړ کې د جمعیت علما اسلام په ورکر کنونشن کې دماکو شو او ابتدایي اطلاعات خدا دی چې لسونه سیوا پکې شهیدان شوی دي او ډیر سو لیخ پکې زخمی دي. الله دې خیر کی د دماکه داسې نویت دی چې د مړو تعداد سیوا کې دي شي. په خیبر پختونخوا کې په یو منظم طریقې سره د حالات بیا خرابیږي او کوتاس ته یاد چې د دې شروعات شوی په سواد کې د سی ټی ډی تاڼه چې الوزیدلې وه، او حکومت زرای ویلی چې دا د بارودو ده او خپل شارټ سرکټ نه لګیدلې وه، خو پوه خلکو ته پته وه چې د دې په شا بل څه دي. دا هغې نه پس بیا په مختلف علاقو کې په حیات آباد کې دننه د اف سی په ګاډي یو خودکش شوی وه، بیا په باړه کې وشوه، په ریګي ماډل ټاون کې د پولیس په چیک پوسټ باندې فایرنګ وشو، او بیا په لنډی کوتل کې په علي مسجد کې یو خودکش پټو او هغه پولیس افسر چې پسې ورغې عدنان افریدی نو هغه ځان والوزو. دا یو تسلسل دی او ټولو خلکو خیارانو محب وطن خلکو د دې طرف ته اشارې کولې چې څوک دا بدقسمت دي چې زمونږ د دې خیبر پختونخوا د حالات خرابول غواړي، څه مقاصد دي؟ ځکه چې ډېره موده مو په امن کې تېره کړې، پښتنو خو زه وایم چې د عمران خان هغه درې کاله په امن تیر کړي دي چې نه ډرون شوي وو او نه دا دماکې وي، اوس بیا شروع شوي دي. الله دې د دشمنانو هر سازش ناکامه کی، خو کلم چې سخت راشي نو پښتانه پکې سوزي او پښتانه پکې مري. امن د پاره زمونږ خواهشات وي، خو هغې ته مو څوک نه پرېږدي. او را روان الیکشن دی چې د الیکشن نه مخکې د سیاسي اکټیویټیز باندې داسې دماکی کیږي نو دا ډیره د تشویش خبره ده. هغه قوتونه چې کم د الیکشن نه فرار غواړي هغوی د پاره هم سوچ دی چې دا د مسلو حل نه دی. سو پورې چې فری اینڈ فیر الیکشن نه شوی او دې ملک کې سٹیبل حکومت نه راغلی چې صحیح فیصلی وکړي، هغه ملک مخکې نشي بوتلی. نو سوچ پکار دی. هغه مراد سید غریب ورک شوی په دې دی چې هغه د دې خلکو آواز چوت کړی چې یاره دا خلک بیا راغلی دی، په سواد کې منظم کیږي او هر طرف ته مشکلات دي. نو دا هغه خلاف دومره اف آی آر ریکارډ شوی چې هغه غریب ځان له چرته مفرور ګرځي. خو هر محب وطن پښتون په دې باندې خفه دی، تشویش کې دی، زمونږ بې ګناه رونه مری. کو د هرې پارټۍ دی، کو د جمعیت دی زما رور دی، کو د جماعت اسلامی دی زما رور دی، کو د پیپلز پارټۍ دی، کو د نیشنل پارټۍ دی، کو د مسلم لیگ دی، زمونږ رونه دی او بې ګناه پکې مري. اوس کنونشن ل راغلی دی او پای کې دماکه کیږي د جمعیت علما اسلام. څومره د افسوس خبره ده، څومره کورونه پکې تباه شي، څومره میندې بربادی شي، څومره زنانه کونډې شي، د څومره بچونه د پلار چت لاړ شي. دا ډیره د افسوس خبره ده. الله دې رحم وکړي او زمونږ سیکیورټی فورسز ته په دې طرف توجه ډیره پکار ده چې د امن و امان د صورتحال ښه شي. د دنیا کارونه خو به کیږي، خو دا شیزونه ډیر د تشویش دي. نو زه امید لرم چې زمونږ ادارو مخکې ډیر زبردست د دهشتګردۍ په دې افرید باندې قابو کړې وه او بیا به هم کوي. خو هغه قوتونه چې کم په کس پاکستان سټیبل کېدو ته نه پرېږدي، د هغوی کوششونه هم جاری وي او دا ډیره د تشویش خبره ده. نو امید لرم چې حکومت او ادارې به خپل ذمواري په احسن طریقې سره کوي چې دا بیګونه پښتانه نه مري. مونږ د تیر د افغانستان د جنگ د سولېخ کاله ډیر تباه تیر کړه. په هغه تیر جنگ کې 80,000 بیګونه پاکستانیان او د فورسز خلک مړو، د فوج وو، د پولیسو وو، د هر ادارې نه پکې خلک مړه شوي. په یو اندازه $100,000,000 زمونږ نقصان شوی او سولېخ کاله دا جنگ مونږ ته هیڅ میلاو نه شو. د پردو جنګونو کې چې ته د کرایې د ټټو په حیثیت سره شرکت کې دقه نتیجې بس نور دی. الله مونږ د خپل ملک په تورکې توجه له همت راکي چې مونږ د خپل ملک ترکې له توجه ورکو او د نورو نه ځان راخلاص کو، ځکه چې
هغه ولی خان بابا ویلی چې ته په گاوند کې ماران ساتي یو ورځ باستا خواله راځي. نو دغه نقصانات زمونږ دي، الله دې زمونږ په ملک ګولی ګلزار کې د دې دهشتګردۍ نه د خلاص کې، او خاص کر پښتانه، پښتانه خو یې سم د کوتره کړه، په پنجاب کې نشته، په سند کې نشته، دلته کې دي او بلوچیان غریبانان گیر دي. نو الله دې زموږ په ټول ملک باندې رحم وکړي. پښتانه ډېر په تکلیف کې دي، څه بېروزګاري ده، څه مهنګایي ده، څه پکې بم دماکې شوي. په دې حالات کې به څوک کاروبار سوکي او کار به سوکي. امید لرم تاسو به زما سره اتفاق کوئ چې دعا وکړئ چې خدایا موږ د دې دهشتګردۍ نه خلاص کړي او دا ملک ګولی ګلزار کړي، او هر ادارې له دې دا همت ورکړي چې د خپل دارې کار کې خپل فرایض انجام کړي او ملک په ترقۍ په لار روان شي. آمین. سوچ پیو کې په سوچ کې سګونه نشته.